अस्सलाम वालेकुम एक्सरसाइज 1.6 के क्वेश्चन नंबर 2 موږ را کړی دی دوه ایکویشنز دي یو د x plus 2y is equal to minus 13 او بل ایکویشن دی 3x plus 6y is equal to 1 فرست ایکویشن به دلته ولیکو x plus 2y is equal to minus 13 دا زموږ سره شو ایکویشن 1 سیکنډ ایکویشن دی 3x plus 6y is equal to 1 په سیکنډ سټیپ کې به د دې نه موږ میټرکس جوړ کړو رائټ ان میټرکس فارم دا میټرکس فارم کې ولیکو میټرکس فارم نو میټرکس فارم کې دلته 1 دلته کې به 1 فوټ کو بیا 2 بیا 3 او بیا 6 دې نه موږ سره میټرکس راشي میټرکس A بیا د دې x او x کوپیشن نه یو x واخلو او د دې y دو y کوپیشن نه به صرف y واخلو زموږ سره دا میټرکس شو میټرکس x بیا از ایکوال ټو 13 او 1 په دې طریقه باندې به موږ سوري ماینس 13 او 1 نو په دې طریقه باندې به موږ میټرکس باندې دا چینج کوو او دې میټرکس ته به نیم ورکو میټرکس B دا زموږ سره درې میټرکس شول چې کله موږ دا دوه میټرکس ملټیپلای کړو د دې نه بعد x 2y او 3x 6y واپس بیا راځي دا سمپل موږ میټرکس باندې واړول اول دا چې دا ملټیپلای شو او د دې نه بعد دا موږ واپس میټرکس باندې کنورټ کړل اوس پر دې یو ایکویشن جوړ کو ایکویشن به ax is equal to b نو x په موږ پاتو کو x موږ معلومو چې د x ویلیو سره او د y ویلیو سره نو x is equal to b براشي او a به سره لاندې راشي خا د دې نه بعد x is equal to a بل پاسو خو نو a به زموږ سره -1 براشي چې کله موږ یو نمبر د لاندې له پاسه خېجو پاور به ماینس کیږي او دلته کې براشي b نو دا زموږ سره actually a inverse دی نو b already زموږ سره معلوم دی خو a inverse چې هغه موږ فایند اوټ کو نو a inverse زموږ سره برابر دی د adjoint a divide by a determinant د ټول لال به موږ a determinant معلوم کو a determinant سره بسره شي 1 multiply by 6 minus 2 multiply by 3 نو a determinant به زموږ سره راشي is equal to 1 6 دا 6 او 2 3 دا 6 نو minus 6 نو دین راځي 0 نو زموږ سره a determinant چې 0 راغی چې a determinant 0 راشي زموږ سره a inverse ته څه برابر دی a inverse برابر دی د adjoint a divide by a determinant چې کله موږ د a determinant value 0 فوټ کو نو a inverse زموږ سره راغی 0 راغی adjoint a معلومول د ضرورت نشته چې a inverse 0 راغی چې کله موږ د a inverse value 0 فوټ کو نو x په زموږ سره د څه برابر دی د 0 نو دا زموږ سره چې دا value impossible لا دا مخکې نه کیږي نو دا څه قسم میټریسز چې تاسو راشي نو دا به تاسو په دې ځمانه پرې دی چې دا سره دا not conformable صحیح ده impossible its x values finding is impossible دا زموږ سره impossible دی So exercise 1.6 की question number 3 की that the equations the only equation x plus 2y is equal to 1 or 2x plus y is equal to 5 equation 2 no equation मन बदलते हम बोली को x plus 2y is equal to 1 the equation 1 show या बराबर 2x plus y is equal to 5 हाँ ना matrix form तक कन्वर्ट को right in matrix form दा matrix form क्यों बदलता 1 दे बदलता कि 1 बोली को बिया 2 और 2 1 دا زم سره شو A matrix بیا x د دو x نه به x واخلو یو y واخلو زم سره x y دا زم سره x matrix شو is equal to او 1 5 شې دا B matrix شو اوس راځو د دې نه به equation جوړ کی equation بداسي چې ax is equal to b x په موږ دلته پاتې کو او b a inverse sorry a براشي زم سره x is equal to b divided by a بل سټیپ کې با x is equal to a inverse b دا a inverse په مخ کې لیکو b ورسته لیکو ځکه که موږ a inverse ورسته ولیکو د b نه نو بیا به د b ملټیپلیکیشن د a inverse سره امپوسیبل دی دا پوینټ چې یاد ساتئ a inverse په مخ کې لیکئ او b چې دا ورسته لیکئ a چې کوم بره خېجو نو پاور چې ماینس کیږي با چې کله پاور ماینس شي ته بیا موږ a inverse وایو b الریډي زم سره معلوم دی خو a inverse چې زم سره نشته a inverse په معلوم کو نو a inverse برابر دی د adjoint a divided by a determinant the two null by a determinant मालूम हो a determinant बराबर है the 1 multiplied by 1 minus 2 multiplied by 2 1 1 दा 1 और 2 2 दा 4 जम सरा a determinant value है -3 वस राजू adjoint a द बराबर है जम सरा द सम जल्द की 1 दा बजने चेंज की 1 और 2 और -2 राशि
دا زموږ سره adjoint A معلوم شو. دا کم نمبرز چې دي الټرنیټ نمبرز دا به ځایونه چینج کړي. نو دا یو شان انسای دي نو دا به په خپل ځای ولګي او 2 او 2 چې دی د دې به ساینونه چینج شي. نو adjoint A زموږ سره معلوم شو. اوس راځو A inverse ته. A inverse په زموږ سره برابر شي د adjoint A په ځای به دا ویلیو پوټ کو 1 minus 2 او minus 2 1. د دې نه بعد به بیا لاندې ویلیو پوټ کو minus 3. نو A inverse زموږ سره برابر شو د 1 over minus 3 او 1 minus 2 او minus 2 1. A inverse زموږ سره find out شو. اوس راځو x value لا. x زموږ سره د څه برابر x is equal to A inverse B. د A inverse value زموږ سره سره ده دا موږ پوټ کو x is equal to د A inverse په ځای ولو کو چې 1 over minus 3 او بیا میټرکس ته 1 minus 2 او minus 2 1 او بیا راځو B. د B value چې دا نو هغه څه زموږ سره راشي 1 او 5. نو 1 او 5 نو دلته تاسو ګورئ په دې کې دوه کالمونه دي دلته دوه روګانې دا ملټیپلیکیشن چې دی دا کنفارمیبل دی که موږ B مخکې لیکلی وی بیا ملټیپلیکیشن نه کړو. نو x is equal to 1 over minus 3 دا ملټیپلای کو 1 multiply by 1 minus plus minus 2 multiply by 5 او minus 2 multiply by 1 plus 1 multiply by 5. نو x is equal to 1 over minus 3 نو 1 براشي او 2 5 دا 10 minus 10 او 2 1 دا 2 minus 2 plus 1 5 دا 5. نو زموږ سره د x ویلیو سره شي 1 over minus 3 minus 10 1 لرشي نو minus 9 او 5 نه 2 نو 3 راځي. زموږ سره x ویلیو شو نو اوس په موږ 1 minus 3 چې 1 over minus 3 چې 9 سره ملټیپلای کړو 3 سره ملټیپلای کړو. x is equal to 1 over minus 3 multiply by minus 9 او 1 over minus 3 multiply by 3. زموږ سره به د x ویلیو راشي دا 9 او 9 3 3 دا 9 راځي نو دلته زموږ سره ویلیو راشي 3 ماینس او ماینس هم کټ کیږي دا 3 او 3 کټ کیږي 1 over minus 1 نو minus 1 ویلیو به راشي دلته کې. د x ویلیو زموږ سره 3 minus 1 x زموږ سره د څه برابر دی x زموږ سره برابر دی د x او y. نو د x په ځای موږ څه ولیکو x over y. x over y زموږ سره د څه برابر شو د 3 او minus 1. نو د x ویلیو زموږ سره سره ده x زموږ سره برابر شو د 3 او y زموږ سره برابر شو د minus 1. نو سولوشن سره زموږ سره سره 3 minus 1 چې کله تاسو د x ویلیو 3 پوټ کړئ او د y ویلیو minus 1 پوټ کړئ په دې ایکویشن کې تاسو د x ویلیو 3 پوټ کړئ او د y ویلیو minus 1 پوټ کړئ نو دا دواړه سایډونه به یو شان دي. لکه اوس د x ویلیو 3 ده دلته کې 3 راغی او 2y د y ویلیو 1 ده نو 2 1 دا 2 او دلته کې زموږ سره سره راغی د x ویلیو زموږ سره 3 ده او د y ویلیو چې دا minus 1 ده نو دلته به زموږ سره minus 2 راشي. نو د 3 نه چې موږ minus 2 لرکو دی نو 1 راځي نو 1 دواړه سایډ ته راغی. چې کله تاسو دا ویلیوګانې په دې ایکویشن کې پوټ کوئ یا په دې ایکویشن کې پوټ کوئ دواړه سایډونه به یو شان دي. که دواړه سایډونه یو شان راغله ستاسو کوېسچن به ټیکي که دواړه سایډونه یو شان رانغلل ستاسو کوېسچن به غلطي. زموږ سره 3 minus 1 چې دی دا زموږ سره سلوشن سیټ شو. دا کوېسچن چې دی سایز 1.6 کې کوېسچن نمبر 4 دی. ولنی ایکویشن دی x minus 2y minus 1 is equal to 0 او 2x plus y plus 3 is equal to 0. په لیست کې موږ x minus 2y is equal to 1 دا 1 به موږ هغه سایډ ته وړو دلته minus 1 دی چې is equal to نه خو وړي نو plus 1 به شي. او سیکنډ ایکویشن چې دی 2x plus y دی نو plus 3 چې دی خوا به وړي نو minus 3 به شي. دا ایکویشن 1 شو او دا ایکویشن 2. دا ایکویشن به تاسو داسې ولیکئ x minus 2y is equal to 1 ایکویشن 1 بیا 2x plus y is equal to minus 3 دا ایکویشن 2 شو. دا به تاسو اوس په میټرکس فارم کې ولیکئ رایټ ان میټرکس فارم. نو میټرکس فارم کې دلته 1 به پوټ کړئ بیا 2 بیا minus 2 او بیا plus 1. دا زموږ سره شو ایکویشن سوري دا زموږ سره شو میټرکس A. بیا راځو x او y به پوټ کړئ دا زموږ سره شو میټرکس x. دې نه بعد 1 او minus 3 دا زموږ سره شو میټرکس B. اوس د دې نه به ایکویشن جوړ کړو دا زموږ سره انورژن میتھډ دی. په انورژن میتھډ باندې به موږ په دې طریقه باندې دا کوېسچن لینیر ایکویشن چې دی په دې طریقه باندې سالو کوو. نو ax زموږ سره د څه برابر شو is equal to b. نو x په دلته پاتې کو او a انورس به زموږ سره د څه برابر شي انورس b به برابر. نو a انورس زموږ سره د څه برابر دی انورس برابر دی د adjoint a divided by a determinant. د ټول لیول خو موږ a determinant معلوم کوو نو a determinant زموږ سره برابر دی د 1 multiply by 1 minus 2
multiply by 2 نو دینه a determinant نه سره راځي 1 1 دا 1 او 2 2 دا 4 2 2 دا 4 نو پلس 4 نو 5 تی راځي نو 5 زموږ سره څه شو a determinant شو اوس راځو adjoint a له adjoint a به زموږ سره د څه برابر شي is equal to direct پولو کو دلته به زموږ سره راشي 1 او دلته کې به هم 1 راشي بیا پلس 2 به راشي او دلته کې به ماینس 2 راشي دا به سم نه شي اوس راځو a inverse لاندې a inverse په زموږ سره سمپل برابر شي د 1 2 minus 2 1 divide by لاندې به سره شي 5 نو a inverse is equal to 1 over 5 1 2 minus 2 1 دا زموږ سره a inverse find out شو اوس راځو د equation له د x value موږ find out کو منګه x چې د څه برابر کو د inverse b د a inverse زموږ سره نامعلومه ده b چې already شته نو a inverse په معلوم کو نو a inverse موږ find out کو اوس راځو د x دا value چې د x په زموږ سره د څه برابر دی د a inverse او د b نو اوس د a inverse value په دې کې پټ کو د b matrix چې already شته نو x is equal to د a inverse value د زموږ سره 1 over 5 او 1 2 او minus 2 1 او د b matrix value دا 1 minus 3 that one matrix multiply کونه x is equal to 1 over 5 and 1 multiply by 1 plus 2 multiply by minus 3 بیا minus 2 multiply by 1 plus 1 multiply by minus 3 now x is equal to 1 over 5 and 1 1 da 1 or 2 3 da 6 no minus 6 2 1 da 2 minus 2 or 1 3 da 3 no minus 3 now the x value بسره شي زموږ سره 1 over 5 او minus 6 نه 1 نو minus 5 او minus 5 minus 2 minus 3 نه minus 5 راځي x is equal to 1 over 5 په دوانو سره multiply وکړي minus 5 او 1 over 5 multiply by minus 5 نو x is equal to دا 5 او 5 کټ کیږي نو زموږ سره به سره شي minus 1 او دا 5 او 5 کټ کیږي نو دلته کې هم minus 1 راشي was the x value زموږ سره سره x او y the x value put کو x او y is equal to minus 1 او minus 1 the x ته چې کوم مخامخ کوم value دا د x value شو y ته چې کوم مخامخ value دا د y value شي the x value زموږ سره رااله minus 1 او د y value زموږ سره رااله minus 1 چې کله تاسو د x value او د y value په د equations کې put کړئ او right او left hand side دواړه برابر وي نو تاسو سره دا value به صحیح وي چې کله دواړه سایډونه برابر نه وي بیا به تاسو سره دا value شي دا غلطي نو تاسو به دا value سیده په د equation کې put کوئ او بیا به ګورئ نو دا زموږ سره solution set شو د x value minus 1 او د y value minus 1